اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما د گنبد سیمی د گنبد کلی امزول و مشران کشران تاسو ټول ته احمد عالم خان د طرفه سلامونه. زه احمد عالم خان نن د گنبد ټایمز په سکرین باندې په نوې موضوع سره ستاسو مخې ته راغلی یم. ما نن یو خاص موضوع راوړې ده چې هغه په ټیلنټ باندې ده. زما گنبد سیمی گنبد کلی کې ډیر خلک داس دي چې هغه ډیر هنرونه لري، خو آئی خپل هنر نشی شو کولے صرف او صرف د یری د وجه او ډیر خلک ډسکریج کی د دې خوف د وجه. نو هغو د پاره ځنن خاص راغلی چې داسې کم ټیلنټ دی، کمې خوبې دي، نو آئی باندې شرمېږی ما. خپل ټیلنټ شو کې په میډیا باندې راشه، په بل څه باندې راشه، سکول کې کم کمپټیشن په آئی باندې ورشه، حساب کې واخلے، نو دې سره به ستاسو پہچان وي، ستاسو به سویل وي. زما خپل ځانم ڈی ویلو نہیں ہوا ہو، نور سکم ڈی ویلو نہیں ہوا، اور بل تاس تس مقام ملوشی نو ڈیر حلق بتاس ڈسکریج کی نو اینا بم تاس یار نہ کوے ائی دا برز تاس تو یور کوٹ ویم چے اف یو بیکم فیمس مینی پیپل کریٹیسائز یو، ہرٹ یو، شاؤٹ ایٹ یو، ڈونٹ بوتر بیکاز ان ایوری گیم اسپیکٹیٹر میکس نوائز ناٹ اے پلیئر، بی اے پلیئر، بیلیو ان یور سیلف اینڈ ڈو دا بیسٹ، دین ویل گیٹ دا سکسس ان یور لائف. نو په دې خبرې تاسو عمل وکړئ، خپل ځان ته ووایئ زه څه کولی شم، نور خلکو پروا نه کوي، ګوته چېرته هم بل ته منسې، دا داسې دا داسې، خپل ځان ته ونیو، بس زه به ځان ټیک کوم. نو اله به تاسو څه مقام ملاویږي، خپل ځان کې ټیلنټ پیدا کړئ. گنبد کې ډېر خلک داسې دي چا آواز کولی دی، گانه ښکلې ویلی شي، څوک نظم ښکلی ویلی شي، څوک نعتونه ویلی شي، تلاوت کولی شي، حاکی کولی شي، ډېر ټیلنټ دی پکې، خو خپل ټیلنټ شو کولی نه شي صرف او صرف د حلقو د وجه، د شرم د وجه، خلک به مات داوي، خلک به مات داوي. زنن خاص په دې موضوع باندې راغلم، بل در زه خپل دا یو خبره کوم. زما په جون کې ما څه کامیابی ملو شي په دې عمر کې زما بلا فینز دي، دا صرف او صرف د دې یو لاین د وجه، دا لاین ما خپل لیکلم دی، او زه په دې باندې بلیف کوم، په دې وجه ما ته همیشه فائده ملو شوې ده. هغه دا چې ټیلنټ ہوتا نہیں آتا ہے، ٹیلنٹ چیک پیدائشی نہیں، دا حلقو کی راضی محنت سر راضی. اور قرآن کے اللہ فرمائی دا آیت ترجمہ چھے، اور ہم انسانوں کچھ بھی نہیں دیتے مگر جس کے لیے وہ کوشش کرتے ہیں. تو کتاس محنت کویں، پل زان اوپے جائیں، پل زان بائیں بلیو کویں، اللہ بتاس تو سے مقام ملاوی گی. نو ہمیشہ دا مخ کتلو کوشش کویں. نو مونگا گنبد ٹائمز دا چینل ہم دستاز دا پر جوڑ کرے دیں چا کمی ہو بے بھی مونگ سر رابطہ ہو کہ ہم نمبر تاز پر سکرین بائی درکرشی ہوئی دیں. نو دے سوال پیدا ملوشی. اجازت واڑم، اللہ موشال و بدلرا، والسلام.